अस्सलाम-o-Alaikum راځئ چې نن د هندوانې جوس په اسانه طریقه باندې جوړ کړو. د دې ډېرې زیاتې فایدې دي. دا چې دی په ګرمۍ دپاره هم بیسټ ده او زر هضمیږي. او اوس به دا موږ نیمه هندوانه واخیسته او واړه واړه کیوبس کې ما کټ کړې وه او دا به اوس موږ چوپر کې اچوو. تاسو یې جوسر جګ کې هم جوړولی شئ، ما خو چوپر کې راته اسانه وي نو هغې کې مې واچول ټوله. اوس به دا ښه چوپ کړو یو څو منټو پورې چې دا ښه میده شي. داسې دا د دا ښه میده شوه. اوس به دا یو غټه کاسه والو، هغې باندې به داسې یو چاڼ کیدو. دا به اوس موږ ښه چاڼ کړو او په دې سپیچولې سره به یې ښه مکس کوو، لړو به او داسې زور به ورکوو چې ټول جوس دې وځي. بس دا جوس تیار شو. رډ جوس دی، ښسته هیلدي جوس دی او تاسو هم جوړ کړئ. ګرمۍ دپاره دا ډېر ښسته جوس دی، نه ورکې نور څه ما واچول، صرف خالص هندوانې نه. که تاسو دا ویډیو خوښه شوي لایک، شیر او سبسکرایب ضرور کړئ.